السلام علیکم دوستانو، تاسو دا ګورئ د زمون چې کوم تیر شوی ویلاګو هغه د لیلونای نه تر د بشام پورې د هغې دویمه حصه ده. نو اوس موږ روان یو د delebaba بازار کې. delebaba بازار چې دی دا په شانګله بازار دی، مشهور بازار دی چې په دې کې تاسو د زندګي هر قسمه سہولت د هر قسمه د استعمال سیزونه د زندګي د خوراک چې هر څه ملوي په کم ارزانه ریټ باندې. نو ډېر ښایسته بازار دی او تاسو د دې بازار وزټ هم کولی شئ. د الپورۍ تقریبا چې تاسو راځئ نو تقریبا تاسو لږې د الپورۍ نه چې راځئ نو تقریبا تاسو 15-20 منټ تاسو لږې سفر. نو دا د delebaba بازار دی او راځئ مخکې کوم زموږ ولاګ چې دی راسره وګورئ او که خوښ مو شو د ملګرو سره شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. مننه. ښاد او آباد او بریالي اوسئ. ورسېدو. ډېری بازار چې د په شانګله کې ټول نه غټ اوږد بازار دی او دې کې چې دی نو تاسو ته هر قسمه شی په ارزانه ریټ ملاویږي. نو ډېر ښکلی بازار دی، وزټ یې وکړئ. او د delebaba نه تقریبا په 20 منټ او د الپورۍ نه تقریبا په 30 منټ باندې
دوستانو زمونږ د دویم ولاګ حساب پای ته رسي او دا موږ اوس د چکیسر چوک چې کوم دی هغې ته راورسېدو. دې ځای نه یو چکیلار چکیسر تللی ده او یو ترې مخکې بشام ته تللی ده. نو په دې ځای ولاګ پای ته رسي انشاءالله. نیکسټ ولاګ چې کوم درېیمه حصه ده په هغې کې به تاسو د کروړې کوم ویو د هغه به کتی شي او بشام ته به رسو.